په افغانستان کې د امریکایي پوځیانو د واکونو په زیاتېدو سره لومړنی ګام د مخدره موادو د تولید د دغه مرکز ورانول وو. بي 250 بم غورځونکي الوتکې د جنرال جان نیکلسن په امر د هلمند په شمال کې د سیمه بمبار کړه. جنرال جان نیکلسن له افغانستانه په یو ویډیوي کانفرنس پینټاګون کې خبرې لانو ته د مخدره موادو د تولید د څو مرکزونو د بمبار انځورونه وښودل. تر یو بریده به دا انصافي چې ووایم چې دا خوځښت د مخدر موادو په جنگ بدل شوی. د دوی عواید له دې لارې د دوی د جګړې تر لګښت زیات دي. د طالبانو مشران د پیسو لپاره جګړه کوي. د ملګرو ملتونو سازمان وایي په افغانستان کې سږ کال په بې ساري توګه کوکنار وکرل شول او ډیر زیات مخدره مواد تولید شول. د ملګرو ملتونو په وینا په افغانستان کې د نشه یي توکو حاصلات په نړۍ کې د هیروینو تر ټولو لویه سرچینه جوړوي. هلمند په افغانستان کې د کوکنارو تر ټولو لوی تولیدونکی دی. د افغانستان نږدې نیمایي تولید شوي تریاک په ورته لابراتوارونو کې په هیروین بدلیږي، هغه لابراتوارونه چې نور به پر ځای نه وي پاتې.